بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله العظيم دي قدر منو أستاذانو خصوصا دما سلور كلن أستاذ شیخ القرآن والحدیث محمد نعیم جلیلی صاحب دامت برکاتهم العالیہ او دی ټول میلمنو او دی قومی مشران او سپینګرو دی مسلمانانو په اجازت زه د دې جوګه نوم چې دلته ودرېږم او خبره وکم خو امر دی تعمیل را باندې واجب قدرمنو زه تر هر څه د مخه سو خبرې دغه خپلو علماء کرامو او طالب العلمانو ته عرض کوم. یوه دا چې پیغمبران د الله جل جلاله له طرفه خپلو امتونو ته د الله رحمتونه او علماء کرام د ټولو پیغمبرانو وارثان دي. نو اله العالمین دی د منګ هر یو عالم د امت لپاره د الله رحمت وګرځي، د امت د وحدت او یووالي لپاره د الله یو نمونه وګرځي. لکه څنګه به چې شرق و غرب او شمال او جنوب نه په پیغمبر باندې، بیا خاص کر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې او څوک چې به د رښتینی پیروان و هغوی باندې امت راغونډېده، نو اله العالمین دی دغه اسلامي امت په علما کرامو راغونډ کی او علما کرامو ته الله پاک دی توفیق ورکی چې د دین اصولو ته نظر وکړي، اسلام ایمان ته نظر وکړي او فروعی مسائل هغه باندې ځانونه مصروف نکړي. قدرمنو ډیره د افسوس خبره ده چې چا د اهل سنت والجماعت نوم ځان پورې منحصر کړی او قدرمنو چا په سو مسنونه اعمالو کې دین خلاصه کړی. دما په فکر دغه ښه نظر نه ده. اسلامي امت کفارو ټوټه ټوټه کړی، په ډیرو غمونو مصیبتونو یاخته کړی. موږ ټول ګورو د الله په ځمکه ټولو اسلامي ملکونو ته نظر کوو، نو موږ علما کرامو ته پکار ده چې نور دغه امت د اختلاف او د تفرقی طرف ته دعوت نکو. هر کله چې د دین اصول ایمان اسلام یو ده، نو خیر ده، کم شرعی حکم چې کم ځای کې معمول و الله دې توفیق راکی چې هغې باندې عمل وکو، مخالفت یو نه کو. اگر که راجح او مرجوح خبره هم وه، خو دې ته باید لمن او نه وهو او دې ته امت او نه هڅوو، ځکه د کفارو لوی پروګرامونه دي، شیطانتونه یې دي او په امت کې ډیر لوی لوی گناهونه هلاکونکي گناهونه موجود دي. الله دې توفیق راکړي چې د امت هلاکونکو گناهونو نه ځان وساتو او د امت د بچاو کوشش وکړو او د کفارو دسیسو ته متوجه شو. قدرمنو الله پاک دې د منګه هر یو عالم نه الله دې د امت لپاره رحمت جوړ کړي. او دوهمه خبره قدرمنو هغه دا ده چې په روان کال کې دلته په جلال آباد کې خو د دې مدرسې بانی او محتمم شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا امین الله ازروال رحمه الله تعالی هغه وفات شو. او قدرمنو مرکز نه چې اورو دکتور محمد عاطف او مفلح صاحب، دکتور امین باقی او نیازی صاحب،
او قدر منو نور شمنګه نمونه ناراضیه نه پیژنو اغوی دی شهدا او قافله سره یو ځای کیږي روان دي نو قدر منو دی دغه شهدا او په شهادتونو او دی دغه علما او په مړینا الہ العالمین دی ټول علما کرام ته خصوصا دی مدرسې ته او امت مسلمه ته صبر جمیل ورکی ان شاء الله چې د کوم عمل لپاره او یا د اسلامي نظام د راتګ لپاره هغوی کوشش کړی و نو الله ته امید لرو چې د هغوی کوششونو رنگ راوړی په چندونو چندونو الحمدلله هغه کوششونه زیات طرف ته روان دي الله دې د ټولو اسلامي مجاهدینو علما کرامو حفاظت وکړي او موږ ته د الله صبر جمیل راکړي قدرمنو دا نوی چې فارغیږي دوی ته مې دا عرض ده مخکې مې خبره وکړه په ټوله کې چې اختلاف نه ده په کار نمونه ځان پورې خلاصه کول نه دي په کار تاسو د الله د رضا دپاره چا سره اختلاف مه کوئ څوک چې اهل قبله دي په سیاسي پارټیو کې چې نوم کې اسلام نه مخالفت موجود نه و او په صورت کې مونږه اسلام نه مخالفت نه لیده نو یو د بل تایید وکړو قدرمنو هغه که سابقه جهادي تنظیمونه کم رهبران چې شهیدان وفات دي الہ العالمین دي جنتونو کې ورسره مونږ یو ځای کې او کم چې ژوند دي الله دې د هغوی په علمونو عمرونو کې برکات واچي قدرمنو مونږ که د هغوی شکریا ادا نه کړو د الله شکریا به مونږ نه ادا کړي نن سبا چې الحمدلله افغانستان کې دغه رقم مدارس دي دا د همغو مجاهدینو د هغوی د قربانیو نتیجه ده نو موږ ته نه ده په کار قدرمنو موږ ډیر واړه یو د موږ خولې ډیرې وړې دي چې موږ د لویو لویو علما کرامو جهادي رهبرانو مجاهدینو د اسلام توهین وکړو بدی بیان کړو قدرمنو کفري ډلې ډیرې دي افغانستان کې ډیرې دي نمونو نه یې معلومیږي چې هغه اسلام سره په تضاد کې دي نو الله دې توفیق راکړي چې د هغوی په مقابله کې واحد صف جوړ کړو او کله چې د مسلمان خبره کیږي د عالم خبره کیږي هغه که پیر وو که مرید وو که مذهبي وو که غیر مقلد وو که جهادي صفونو کې هر یو ګروپ وو هر یوه ډله وه هر یو رهبر وو د الله د رضا دپاره یې ملاتړ وکړو د الله د رضا دپاره یې تایید وکړو ځکه موږ د کفارو د هغوی د غلامانو مقابلې نه وزګار نه یو خپلو کې یو بل سره ولې اړم سو نو قدرمنو دا نوی چې فارغیږي خصوصا دوی ته مې عرض داده چې د الله د رضا دپاره تاسو به صراط مستقیم باندې الله دې موږ روان کړي هغه د اعتدال د عدل لاره ده افراط او تفریط پکې نشته قدرمنو بله خبره د امام ابو یوسف رحمه الله د دارالعلوم ده الحمدلله دماغ په دې دارالعلوم داسې زړه وبشکلي چې یو زوی مې الحمدلله نن فارغیږي او یو د الله په لاره کې تلی او هغه چې لاړه د هغه په جامې له خیره بل زوی هم راوسته زه ډاډه هر یو ورور ته دعوت ورکولی سم چې د الله د رضا دپاره په خپلو کورونو کې د دینی علومو ډیوې روښانه کوي دینی علومو سره اړیکه پیدا کوي خپل زمن دینی مدارسو کې داخل کړي بیا داسې مدرسې چې هلته افراط او تفریط نه و داسې مدرسې چې د امت د وحدت لپاره ګامونه ږدي او د امت وحدت ته خلق هڅوي قدرمنو بله خبره د ټولو علما کرامو ته عرض کوم الہ العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ په خپل ژوند کې خپل کور کې خلیفه جوړ کړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وانذر عشیرتک الاقربین من خپل جوان کې خپل کور کې لخيره خلیفہ جوړ کو کم چې علما کرام دي په دې ز ډیر در دیګم چیرته چې اورم چې عالم دین پلانای وفات شو سیدا دیغه خدمتونه الحمدلله عام وسیع پراخو الله دې ترینه قبول کړي دی هغوی روزلې سو ته د الله توفیق ورکړي چې د دین حق ادا کړي او هغه لړۍ او سلسله د خپلو اساتذه کرامو جاري وساتي
خو افسوس چې هغه کور له دینی علومو نه محرومیږي بیا د وخت په تیریدو سره. قدرمنو موږ لیدلی تاریخ ثابته کړې چې یو عالم دین وفات شوی هغه د ده کتابونه څو کاله د ده کورنۍ ساتلی دي، خو وروسته بیا کورنۍ ستړی کېږي په دې باندې چې کتابونه یې وساتي، نو هغه بیا یا په زړو مقبرو کې یا په سیندونو کې لو کېږي. قدرمنو دا ډیره د افسوس خبره ده. عرض مې دا کو چې موږ ته د الله په علم باندې د عمل کولو توفیق راکړي، او الله دې دا توفیق راکړي چې موږ په خپل ژوند کې له خیره خپل نائبین جوړ کړو، داسې نه چې د بل لپاره خوښو او ځان ته مو پام نه وي. نو قدرمنو دا مې بله خبره وه، او په آخر کې زه شکریا ادا کوم له ټولو راغلو میلمنو نه، علمای کرامو نه، د امام ابو یوسف رحمت الله علیه دارالعلوم اساتذه کرامو نه، چې هغوی الحمدلله راسخې عقیدې د توحید ته او رښتینی نوم د اهل سنت والجماعت ته خدمت کوي. نو قدرمنو الله دې د دوی په علمونو عمرونو کې برکتونه واچوي، او الله دې موږ ته توفیق راکړي لکه څنګه چې خپل زمن راولو چې د وس مطابق مالی ملاتړ هم وکوو او تایید وکوو. نو الله دې د عمل کولو توفیق راکړي موږ ته او امت مسلمه ته، وما علی الا البلاغ.